بسم اللہ الرحمن الرحیم نن زبیا تاسو ته مخاطب یم گزارش تا دی چې د موږ نوجوان نسل د زموږ اساسه ده او په هیڅ صورت باندې موږ نه غواړو چې د دوی اخلاق او کردار باندې د ګوته اوچته سي او د دوی چې کوم والدین دي هغوی ته د چته شرمندګي هغوی ته ملاویږي دا د زموږ ذمهداري ده نو ټولو دکاندارانو تاجرانو وروڼو ته زه وایم چې رزق حلال ګټئ خدای به په دې کې ګټه درکوي چرته هم فاش مواد داسې دکانونه دي موږ په نوټس چې هغه په یو ایس بی سي دوی ته فحش مواد اوریا تصاویر او داسې نازیبه ویډیو کلپس هغوی ورته اچوي په سیل فون سي او په یو ایس بی سي ورته پرووایډ کوي دا جرم دی په دې باندې د موږ سیکشن پاکستان پینل کوډ 292 چې کوم دی هغه ډېر کلیئر دی په هغسې درې میاشتې سزا ده او داسې بیا موږ 292 اے چې کومه ده په هغسې یو کال نه واخله او وو کالو پورې سزا هم ده او 1,00,000 نه واخله 5,00,000 پورې په داسې جرمانه هم ده او دا کاګنیزبل اوفینس دي نو دا 292 اے او 292 ته موږ مه مجبوروئ چې په موږ په خپلو دکاندارانو باندې چې کوم داسې قسم په دې دغې سې ملوث دي په دې دندې کې ملوث دي چې په یو ایس بی سي او په موبایلو سي او داسې فاش اوریا دا تصاویر او دا ویډیو کلپس نازیبه هغه د پردیو بچو ته ورچی او په دې سي هغه پیسې ګټي نو دا به د بډ مجرمانی ما ټولو چوکیاتو ته ټولو سي چوس ته ټولو ډي اس پي ته هغوی ته حکمنامه جاري کړه چې په دې باندې سخت نه سخت اکشن واخلئ ډي اس بي او سپیشل برانچ آلریډي د دې لیسټونه تیار کړي دي او په دې باندې به زه ډېر سخت کریک ډاون کوم د دوو ورځو تاسو سره ټایم دی که چا هم داسې فاش مواد داسې نازیبه تصاویر داسې اوریا دا ویډیو کلپس په یو ایس بی سي یا په موبایل فون سي لیس دین 18 ایئر ته ور واچولې نو هغه به د موږ ملزم یي او هغې خلاف به ډېر سخت موږ کریک ډاون کوو نو په دې باندې سختي سره کار بند اوسئ.